سلام علیکم عزت من ډېر مینوال هم دغه غوښتنه کړې چې په یوټیوب باندې دا خبره ډېره تیزو سره روانه ده. اسماعیل شاهد یعنې خپلې ښځې له طلاق ورکړی دی. عزت منو د اسماعیل شاهد دوه ښځې چې ودې کمې یوې ښځې له طلاق ورکړی دی او دا رښتې دي او که دروغ دي. عزت منو زموږ د ویډیو د سر تر اخره پورې وګورئ، تاسو ته به پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتما دسه زموږ عمده چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلې نشان وخت چې هره یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمنو، اسماعیل شاهد د پاکستان یو مشهور او یو مزاحیه اداکار، د خلکو په خوله باندې خندا راوستې، خپلې پیمرۍ سره خپلې کورنۍ سره هم کتلی شي. ځکه عزتمنو چې په د ده په ویډیوګانو او د ده په ډرامو کې داسې څه بېحیایي کارونه او داسې بې شرمۍ کارونه پکې نشته او داسې فحاشي کارونه پکې نشته. ځکه عزتمنو چې د ده یو ذات دا خپله یو مزاحیه دی، د ده یوه خپله مشهره ښځه چې ده نو هغه د دې ډېره لرې ساتلې ده، د ډرامو او فلمونو نه لرې ساتلې. په دې ډرامو او فلمونو کې وسره کار نه کوي. چې دا دویمه ښځه ده چې په فلمونو او ډرامو کې وسره کار کوي، نو دا د په ډرامو کې دا د خپلو په شوګانو کې ځان نه خوښه کړې ده او د ده کې دپاره یې خوښه کړې وه چې دا ما سره په فلمونو او ډرامو کې کار کوي. په خپله خوښه او په خپله خوښه یې وسره واده کړی دی، د چا ومنځه زور او زبردستي. اسماعیل شاهد په خپله ویلي دی چې دا زه به مړ شم، زه یو پښتون یم، زه په هغه ډمانو کې نه یم او زه نه په هغه اداکارو کې یم، یعنې زه به مې خپلې ښځې له طلاق ورکړم. دا خبره هېڅکله نه شي کېدلی چې زه ژوند یم، وایي زه ښځې له هېڅکله طلاق نه شم ورکولی. عزتمنو، دا خبره مکمل دروغ ده، دا یوه پروپیګنډه ورباندې شوې ده. ولې چې اسماعیل شاهد چې د دې خبرو نه خبر شو، په خپله بیا یوه انټرویو کې واضحه کړه، یعنې زما د ښځې خبرې ډېر تیزو سره خورې شوې دي او خلکو ویلي دي چې اسماعیل شاهد خپلې کشرۍ ښځې له طلاق ورکړ. عزتمنو، دا خبره پروپیګنډه ده او دا دروغ دي. داسې څه خبره نشته ده چې اسماعیل شاهد یعنې هغې ښځې له طلاق ورکړ یا ښځې سره جنگ کړی. هغوی خپله ښه کورنۍ ښه خوشحاله زندگی کوي. الله تعالی دې ته چې څنګه سلامت، الله تعالی دې دغه شانتې سلامت ساتي. عزتمنو، زموږ نننۍ معلومات د دې پورې، د نوي معلومات لپاره سه زموږ عمده چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې اوسه د ټلې نشان وخت هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي.